خې چاري ملګرو ستړي مشه او کارلی شاه دریاب یم او نن در سره په دې خصوصي خبرونه کې د افغانستان چې کم یو کال پوره شو په دغه کې څومره لاسته راوړنې شوې دي او په دغه کې بیا طالبانو چې کم دا اوسنۍ 15 اگست باندې هم یوه چوټي اعلان کړې وه، سبا بیا یوه چوټي اعلان کړې ده. نو په دغه ټول صورت حال باندې به مونږ خبرې کوو د سینیئر خبریال اسکر خان عسکری صاحب سره. نو عسکری صاحب، تاسو ته هرکلی کوو پروګرام کې. مننه عسکری صاحب. سبا افغان طالبانو چوټي اعلان کړې ده، هغوی وایي چې په سبانۍ ورځ باندې د امریکا چې کوم اخیرنی فوجي و هغه د افغانستان نوتی و. نو دغه یو کال چې تیر شو دوی ته اقتصادي ستونزې هم وې، بلا مسئلې دوی ته مخې ته راغلي دي. او په دغه کې بیا د جینکو چې کوم د شپږم ټولګي نه بره هغه سکولونه هم بندي، کالجونه هم بندي. نو په دغه صورت حال که را سره خپل نظر شریک کړي. مننه وکار. یعنی په سبانۍ ورځ باندې د افغانستان امریکایانو خپل چې کوم فوجي اپریشن هغه ختم کو، اخیرنی فوجي چې کوم دی نو هغه د شپې په تیاره کې د بګرام ایئر بیس نه چې دی نو هغه روان دی، تصویر راغلی. بالکل. خو څنګه چې تاسو سوال وکړو چې د ټولو نه اهمه خبره چې کومه دی نو دا ده چې 40 کاله تقریبا امریکایان په افغانستان باندې قابض وو. نو په دغې 40 کالو کې هغوی افغانستان له سور کړه او بیا تقریبا یو کال په 15 نیټه د روانې میاشتې د طالبانو د حکومت پوره شو. نو که د امریکایانو مونږ خبره وکړو هغې که افغانستان له سور کړي دي او که نه دي ورکړي، نو هغه ځکه مونږ دغه نه شو کولی چې امریکایان خو پردي خلک وو او د پردو نه خلک ګیلې نه کوي، وایي ګیلې خلک د خپلو نه کوي که نه. نو طالبان چې کومه دی هغه کا ارسه دی، ښه دی ناښه دی، خو دا دی چې خپل دی، یعنی افغانان دي، د بهر نه نه دي راغلي، هم د دقې افغانستان وګړي دي. نو ګیلې خلک د خپلو نه کوي. د دې یو کال که مونږ لږه شانتي جایزه واخلو، مشکلات چې کوم افغانستان ته طالبانو ته راغله، نو په هغې کې وړمبی مشکل چې کومه دی نو هغه هغوی ته دا و چې یاره د امن امان صورت حال به دوی مینټین سسټین وساتي او که به ونه ساتي. دا د ټولو نه لوی یو اهم چیلنج و هغوی ته. دویم چې کوم چیلنج و طالبانو ته هغه دا و چې یاره هسې نه چې اولس د افغانستان د طالبانو په ضد باندې راپاسي، احتجاجونه شروع کړي، مظاهرې شروع کړي او وایي چې یاره مونږ ستاسو حکومت نه منو. دا دویم یو ډېر لوی چیلنج و په اندرونی طور باندې. هسې بلا احتجاجونه شوي هم دي په دغې لړ کې شوي دي، خو لکه څنګه چې د خلکو هغه توقعاتو که نه هغه شانتې ونه شوله. نو که مونږ د دې دوو خبرو جایزه واخلو، نو په دې کې وړمبۍ د امن امان صورت حال تقریبا یو 8 میاشتو پورې طالبان په دې کې بریالي وو. خو که مونږ دا تیرې 3 میاشتې وګورو، نو په دغې 13 میاشتو کې تقریبا په افغانستان کې بیا هغه ډزې ډومبکې او بمچاودنې او تارګیټ کلینګ او هغه هر څه چې دی نو هغه شروع شو پکې. نو دغه 2-3 میاشتې په دغې لحاظ سره چې دی نو تشویشناکې تیرې شوې. بله د احتجاجونو خبره چې خلک به تنګ راشي او وایي به چې یاره مونږ ستاسو حکومت نه منو، نو هغه خبره مخې ته رانغله. بلکې زه به داسې ویم چې د نش برابر ده او داسې معلومیږي چې د افغانستان ولس چې کوم دی نو اوس طالبانو ته غاړه ایښو دي. د هغه توعن و کرها که په جبر ده او که په خوښۍ ده، خو بهر حال غاړه یې ورته ایښو دي ده. په بیروني محاظ باندې طالبانو ته د ټولو نه لویه خبره په دې یو کال کې بین الاقوامي ریکګنیشن و د ټولو نه لوی چې درسته نړۍ کې څوک راپاسي او د هغوی حکومت تسلیم. هغه که په مشروط توګه باندې وو او که هغه په غیر مشروط توګه باندې وو، هغه که پارټلی وو او که ټوټلی ریکګنیشن وو. او په دې څه وخت کې طالبانو خپلې هلې ځلې ډېرې زیاتې توندې کړې وې او هغوی دا دغه غوښتله چې یاره روس دغه شانتي چین ترکیه پاکستان که په مکمله توګه نه وي نو په عارضي توګه باندې او یا څه په مشروط توګه باندې دي زمونږ د حکومت چې کومه دی هغه تسلیم کړي، خو هغه ونه شو. بل هغوی ته د ټولو نه لوی چیلنج چې کومه دی نو هغه د هغوی هغه $9 بلین یا څه چې کوم دی اساسې وي د هغې انجماد چې یاره دغه اساسې دوی ته ورکړللی شي.
هغه هم هغوی ته میلاو نشوله لی ور بالکل سره. بالکل نو دغه یو لوی چیلنج جو په معاشي توګه باندې او بیا بل د ټولنې لوی اقتصادي ستونزې ډېرې زیاتې وي. اقتصاد زیات دغه شو. بیا د هغې نه علاوه بل یو لوی چیلنج چې کومه دی، نو هغه په خپل ملک کې خلکو ته روزګار ورکول او په خپل ملک کې دا خلک چې دی نو ساتل، چې دوی د دې ملک نه ونوځي، او خصوصا سکل لیبر چې مونږ څه ته وایو، لکه ډاکټر به واخلو، نرس به واخلو، پیرامیډیکل سټاف به واخلو، ایرپورټ سټاف به مونږ واخلو، دوه درې میاشتې کې بلا خلک ووتو، انجینران، ډاکټران، استادان، پروفیسران، هر څه د هر ژوند د هرې شعبې سره چې چاله معمولي هم سکل ورسره وو که نه، نو هغه سکلډ ورکر چې کومه دی اغه صحافیان جی اغه په افغانستان کې پاتې نشو غوئتا، او اغه ار صدا صفات شو ک کمپیوټر شته نو د کمپیوټر چلول ولول نشتا، ک چورلا کلیکاپټر موجود دی د هلیکاپټر چلول ولول نشتا، ک ایکس رائے ماشين شته خو ایکس رائے ماشين اپریټ کول ولول سوق نشتا، ک ای سی جی ماشين شته خو د ای سی جی ماشين اپریټ کول ولول سوق نشتا، ک د پل جوړولو د پاره چې کوم دی نو سریا او سیمټ موجود دی خو الته انجینیر چې دی نو اغه نشتا، ک د بجلی نظام موجود دی خو الته لائن مین نشتا، الکتریکل انجینیر نشتا، نو سکل لیبر اغه ټول دا وینه لاړل لې ور سره. بیا په دې حواله باندې کومګه راشو، نو زبر درته دا وې ما چې څنګه د غشل کالا امریکایانو په افغانستان کې حماقتونه وکړه، نو هم د قشانتی په یو کال کې طالبانو په افغانستان کې حماقتونه وکړه، او په هغه کې د ټولو نه وړمبه او لوی حماقت دا غوی دا و چې زنانو ته په کار کولو باندې بندیز ولګول، ملازمت باندې بندیز ولګول، دا نه په کار هغه چې څنګه دوی اقتدار تر لاسه کو په سبا چې کمی زنانت له دفترونو ته هغه را وګرځول چې یاره تاسو ته اجازه نشته، مونږ به یو څه پلان به جوړو دا غنه پس په حالن کې زما د خپل خیال مطابق مونږ هم چونکې لګتلی راغلی یو، نو په افغانستان کې چې کمی زنانه هم کار کولو نو په هغه کې اکثریت داس و چې هغه په حجاب کې ناست ته، صحیح خبره، صحیح خبره، بالکل، نو په دغه بندیز نه په کار، او دا د هغه ته یو لوی مشکل د نړیوالو ورور ولای د طرف نه جوړ شو. بل چې تاسو کوم خبره وکړه چې یاره د جینکو په سکولونو باندې، کالجونو، یونیورسيټیانو باندې بندیز ولګول شو، نو دغه د ټولو نه یو بل یو لوی حماقت ته چې هغه هغوی وکړل، او د دغه دوه دریو حماقتونو په وجه باندې نړیواله ورورولي او خصوصا گاونډي هیوادونه چې پاغي کې پاکستان هم شامل دي، پاغي کې چین هم شامل دي، روس هم شامل دي، ترکی وغیرہ شامل دي، چې دوی که په ارزي توګه باندې هم د دې د ریاست حکومت منلو، نو هغه لاري ولا هم دوی بند کړي په دې دوه دریو اقداماتو په وجه باندې. نو زما خپل خیال دا دی چې طالبانو لبا اوس په خپل پالیسۍ کې نرمی راوستل به غواړي، او د نرمۍ نه مراد دا دی چې خپل ثقافت او کلچر به نه تباه کوي، اکه د خپل کلتور دننه دا هر څه چې کوم دی هغه دوی کولی شي، او اوس په لږ شانته کې هغوی له چې کومه دی نو چې کوم د بین الاقوامي اصول دي او یا د دغه زګی د خلک د حکومت او د ریاست ته چلولو ته بوست توجه ورکول غواړي، لکه دی پالیسی په جی په دی خبرو باندې به اوس کار نه کیږي چې پنسی خ کته کو پنسی پر تکو ګیره دشته او ګیره دی نشته دی یخته داسې کو یخته اغه نه سره تک په کار دی نه دغه ګوره دا چې کله ته دغه کې راشي کنه نو بیا به ته دغه کې ګوره سټایل جوړیږي، کما دغه پګړی چولې دا او کما خلکو له سور کنو سړې برابر زما په جان پګړی بوا چې صحیح خبر ما که صادر پوګرا چولې دی او ما چاله سور کړو هغه برا پاسي زما سټایل بجوړ کې صادر بو پوګا باندې وا چې خو چې ز چاله سور کوم نه نو هغه زما سټایل نشي اپناوه شي نه، نو دا هغه د پاره ډیلیوري چې کوم دی دا ضروری ده، کارکردګي چې کوم دی هغه ضروری ده، نو طالبانو له بوز د دغه سیز نه راوتل غواړي او دی له براتل غواړي چې یاره دا ریاست ته په دې دنیا کې دی او په دې دنیا کې دا ریاست چلول غواړي، نو د دغه ریاست د چلولو د پاره چې سپکار دي دغه به اقدامات کول بغواړي، ورنشل کال چې کوم دی امریکایانو حماقتونه او بلغه شانتیکا دا حالات ورنشل کال او بیا دوی حماقتونه کوي. بالکل بالکل ستاسو خبره بالکل صحیح ده. عسکر صاحب څنګه چې موږ د اقتصاد خبره وکړه چې دغه بحران سره مخ دی افغانستان، امریکا وای بایدن په خپل ړومبي بیان کې ویلي کله چې دوی اقتدار ته لاړل نو هغه وی چې دا پیسې ول موږ ځکه کنګل کړی دی یا منجمد کړی دی چې دا چرته دوی د ترهګرۍ په لار باندې چرته استعمال لکی، هغه وی موږ به دوی له
لکه کم امدادي لکه خوراکي يا داسې نور د ژوند ضروري سيزونه دي هغه ورکولی شو، خو نغدي پیسې ولا په دې نه ورکو چې هغه چېرته بیا استعمال نه شي په دغه بدامنیت په لار باندې په دغه باندې. دغه خبرې نه به واوړو. اوس به راشو مونږ دې ته عسکري صاحب چې افغانستان سره د تجارت چې کومه سلسله ده نو په هغه کې پاکستان تر ټولو ړومبی زما خیال د کوئلې ده دغه سره شروع کړو چې زیاته کوئله تقریبا پاکستان برآمد کړې ده افغانستان نه، او بیا د لا تسلیم کړی نه دی په رسمي توګه، خو چې کوم اسلام آباد کې د افغانستان ایم بی سي ده په هغوی باندې چې کوم طالبانو بیرغ اوس پورته شوی دی، نو دغې ته په کوم نظر ګورئ؟ دا څه قصه ده؟ څه ګوره، زه په خپله باندې که وګورمه نو یقینا چې لکه یو بیرغ او په هغه بیرغ باندې کلمه او د کلمې سره مونږ ټول مینه لرو په دې کې څه شک نشته. خو داسې اچانک بیرغ بدلول زما د خیال مطابق خوندناکه خبره نه ده. پخوانی بیرغ که استعمال شوی وی نو ډېره به خبره وه، دا زما خپل یوه رایه ده. د هغې نه وروسته که مونږ تجارت طرف ته راشو نو د امریکا د افغانستان او د پاکستان په دریو طریقو باندې تجارت کیږي. یو ترانزیت ټریډ دی، یو چې کومه دی نو د دواړو هیوادونو تر منځه ټریډ دی، او بل چې کومه دی نو هغه غیر رسمي ټریډ دی، تجارت دی. په دې دریو طریقو باندې پاکستان د افغانستان سره تجارت کوي. بدقسمتي دا ده چې په دې یو کال کې هغه لارې که د تورخم لاره ده که د چمن لاره ده که د غلام خان لاره ده دغه گیټونه بند شولله. په هغې کې به د دواړو طرفونو به زه ذمهواره وګڼمه، خو د ټولو نه زیات په هغې کې پاکستان ځکه ذمهوار راځي زما د خیال مطابق، ځکه چې پاکستان اقتصاد هم ښه نه دی. په دې وجه باندې که پاکستان بهر هیوادونو ته د ټولو نه زیات څه لیږلی شي نو هغه دا وختي افغانستان. نو په کار دا ده چې پاکستان د دغه ترانزیت ټریډ په ځای باندې د دواړو هیوادونو تر منځه تجارت او د غیر رسمي تجارت چې کومه دی دې ته یې وده ورکړی وی، نو د افغانستان د خلکو به هم ښه شوي، یعنی هغوی ته به چې ډوډۍ به ورته میلاو شوې وه او مونږ ته به دلته د اقتصاد دپاره پیسې چې کومه دی هغه به راته میلاو شوې به وی راسره. نو دغې کې د هغوی هم ښه ډېر لاس دی، خو د دې طرف نه پکې چې کوم دی نو هغه هم ښه لاس دی. نو په کار دا ده چې پاکستان د افغانستان سره د تجارت دپاره د تورخم لاره دا نورې لارې چې کومه دي کم از کم د تجارت لپاره د سلی رشتو ګینټې دا کولاو چې کومه دی هغه وساتلی شي، او تجارت په دې باندې په هیڅ قسمه طریقه باندې بند نه کړلی شي. حالات که هر څنګه وي نو هغه په کار ده چې وشي ورسره. ډېره مننه سکري صاحب د وخت راکولو. ګرانو کتونکو، دا و چې مونږه په دغه یو کال چې کوم د افغانستان کې د طالبانو اقتدار و په دغه باندې عسکري صاحب ډېر په تفصیل سره خبرې وکړې. انشاءالله په راتلونکي وختونو کې به بیا د عسکري صاحب سره او داسې نورو افغان امورو ماهرینو سره کینو او په دغه موضوع به خبرې کوو. تر هغې اجازت راکړئ. د لوی الله په امان.